جی کتن کو دعوہ کے منسا جماعت علماء اسلام پاکستان دا طرفنا اجاز خان ضلع سوات ترجمان منسا موجود تھے ادن منگا سبا الیکشن 31 مارچ تھے اور الیکشن روز دا منگا ادن معلومات کو چے دوسرا پیغام اور بسم اللہ الرحمن الرحیم تون الاول ستا سوڈی دا زیادہ مہربانی زا دا طول ضلع سوات او بیا خصوصاً دا تحصیل بابوزو او د منګور خار غیور عوامو ته دغه میسج ورکول غواړم. سبا په 31 مارچ کم بلدیاتی الیکشن په دې ملک کې پیسټو روان دی، نو څنګه چې په پیزوان کې، پېښور کې، نوخار کې، مردان کې غیرتمندو عوامو، مسلمانانو په جمعیت علماء اسلام، په علماء کرامو او د هغو په نمائندګانو باندې اعتماد وکړو، هغوی په بری اکثریت کامیاب کړو، نو زه دغه توقع لرم چې د ملکن ډویژن او د ضلع سوات او د بابوزو زموږ د منګورې دا ډېر غیور خلک ته، ډېر په دین مین خلک ته دوله دغه میسج ورکول غواړم، دغه پیغام ورکول غواړم چې سبا په خپلم د کورون نه راوځي، خپل زنانم په پردې کې د کورون نه راوځي، او د جمعیت علماء اسلام زموږ د تحصیلي بابوزو چې کم میر دی مولانا حجت الله صاحب، دغه پاک کې خپل لوټ استعمال کړي، او یا چې څومره د جمعیت علماء اسلام امیدواران دي چې نخې کتابي چې خپل قیمتي وټ دغه پاک کې استعمال کړي، او یو دغه پیغام ورکول غواړم چونکہ دا ویلیج پسند دا دا کور کے لیے الیکشن دے دا آزاد چسمرا والا لی یا مطلب دارے دا پارٹی نہ والا لی اگو تزا دا پیغام اور کوما چھ الیکشن بس سبا پہ 31 تاریخ ختم شی پہ 5 بجے بانے خود کور کے لیے غم خادی قبر مقبرہ دا ہر سز امنگ شریک تھی اوورال زٹول دا پیغام اور کوم چھ پہ خوشگوار ماحول کی، دوستانہ ماحول کی دا الیکشن دا اورس تیر کی زکہ چھ الیکشن بس سبا ختم شی زمون غم خادی بئی، نو منگ بند اللہ نے دا سوال کو چھ مطلب سبا نے اورس بخیر خیرت پالی ختم شی، او دا خپل قوم دا توقع لرم چھ سنگ پہ پیزوان کی جمعیت علماء اسلام اعتماد کرو انشاءاللہ، پہ پیسٹو کی بم پہ جمعیت علماء اسلام اعتماد کئی، اخپل قیمتی اوٹ پہ کتاب پاک استعمال ہے، ڈیرا میرا